دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبت یہ پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبت یہ فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر دني مش بودي دس بوش مراديني والي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو أو بزانگري دول لصحابي كرامو دي سرت منوالو و دې هیله چې روغ او جوړ بایست. خوشحاله یم چې یو ځل بیا هم ستاسو درانه چوپړ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو د سیرت په دې درس کې حاضر یمه. د صحابه کرامو د سیرت درس، د هغه صحابه کرامو سیرت ته مونږ رسولی وو، کومو صحابو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ کې په غزواتو یا سرایو کې مشهدي ترسره کړې ده، او یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته د خلفای راشدینو په وخت کې هغې د جهادونو مشري کړې ده. په دې لړ کې په تیر درس کې د عمر بن العاص رضی الله عنه د سیرت دوهمه برخه بیانه شوې وه، چې په هغې کې د عمر بن العاص رضی الله عنه لیږل قزاعه قبیلې ته، او همدغه شان د عمر بن العاص رضی الله عنه لیږل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس د سواع بود د نړولو لپاره، چې عمر بن العاص رضی الله عنه هلته لاړه او ډېر په میړانه باندې هغه بت ونړو او د شرک یوه اډه یې ختمه کړه. بل د عمر بن العاص رضی الله عنه لیږل جیفر او د هغې ورور ته عمان ته، او د هغې اسلام راوړل د عمر بن العاص رضی الله عنه په دې دعوت باندې، په دې باندې خبره شوې وه. نن به انشاء الله العزیز د عمر بن العاص رضی الله عنه د سیرت په پاتې برخې باندې خبره وکړو. عمر بن العاص رضی الله عنه چې کله عمان ته لاړه، هلته جیفر او عیاز ورونو دواړو د عمر بن العاص رضی الله عنه په واسطې باندې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړه، او عمر بن العاص رضی الله عنه له هلته داسې موقع په لاس باندې ورکړه چې دا خلکو ته دعوت وکړي او خلک اسلام ته راوبلي، او کم زکاتونه او کم صدقات چې وو په هغې باندې عمر بن العاص رضی الله عنه مشر وټاکلی شو. هغه به یې د مالدارو نه اخیستل او فقیرانو مسکینانو له به یې ورکول، او بل د هغې خلکو په مابین کې به چې کومې شخړې او کومې لانجې او کوم مشکلات راتل، په هغې کې به هم عمر بن العاص رضی الله عنه د دوی په مابین کې فیصله کوله، او د ورونو به عمر بن العاص رضی الله عنه سره په دې کارونو کې مرسته کوله. عمر بن العاص رضی الله عنه همدلته اوسیږي تر دې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه سترګې پټې کړې. د دې نه وروسته عمر بن العاص رضی الله عنه را روان شه د مدینې په لور بحرین ته، چې کله عمر بن العاص رضی الله عنه ورسېده نو دلته یې منذر بن ساوي ولیده چې هغه د مرګ په حالاتو کې زندګي تېروله، او په دې وخت کې هغه وفات شه. په دې نه وروسته د بني عامر قبیلې علاقې په کوم ځای کې چې بني عامر قبیله اوسېدله، عمر بن العاص رضی الله عنه هلته راغی. قری بن حبیره په نوم باندې یو سړی و، دا متردده شوی و کله به اسلام غوره کو کله به ارتداد غوره کو، او یو لښکر هم د بني عامر قبیلې نه جوړ کړی و. نو د قری بن حبیره د عمر بن العاص رضی الله عنه ډیر قدر وکړ او ډیر احترام یې وکړ. عمر بن العاص رضی الله عنه چې کله روانیږي، قری بن حبیره دا د عمر بن العاص رضی الله عنه سره جداش، او عمر بن العاص رضی الله عنه ته وایي، ای عمر بن العاص، دا عرب په دې باندې نه خوشحالیږي چې تاسو ټوله مشري په خپل ځان کې را جمع کوئ او د خلکو نه مشري تاسو واخلئ. داسې چل وکئ
دې خلکو مالونه ماخلې د زکات په نوم باندې او د صدقې په نوم باندې او په دې خلکو باندې مشري مه کوئ. دا خلک بس تاسو خبره ومني او که چیرته تاسو یې دې خلکو نه مالونه او زکاتونه ټولوئ نو دا خلک ګوره ستاسو خبره نه مني او دا خلک ستاسو په مقابل کې پاسون او ستاسو په مقابل کې دا خلک لخکرې راجمع کوي او بیا به تاسو باندې حملې کوي. عمرو بن العاص رضی الله عنه ته یې دا خبره وکړه. عمرو بن العاص رضی الله عنه دي قرة ابن هبيرة وي وأكفرت يا قرة أتخوفنا بالعرب إيه قرة كفر كده ده أيت منجا بعرب وبانيره سدا عرب بس تاسو خبره نمني أو ده بشي واغ بش بورتوي وي قسم بالله كتير تتاد الله رب العالمين دي دي دين خلافك أو ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده دين بريك دي منجا وتاسو بس أسونه وزغلو أو تاسو منجا خلاص نشي. لذين رس عمرو بن العاص رضي الله عنه مسيلمة الكذاب هم ولده ودي أغيب هذه خبري وأريد لك. عمرو بن العاص رضي الله عنه مسيلمة الكذاب توي والله إنك لتعلم أنك من الكاذبين وإذا ما دي بالله باني قسمي تخبلم خبري خبره باني بيجي تدروغ جني أستاذ خبري دروغي دي قرين نهو بيربا هكلا باني بعض علماء مختصر معلومات ديسي لكل دي ويوفد رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغد بني عامر قبلي نقرأ ابن هبيراد يغيب مشرانو كيو فرسول الله صلى الله عليه وسلم ماني إيمان وإسلام راوڑو إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دي وفات نرس مرتدش خالد بن وليد رضي الله عنه ونيو أو لا استرلي أبو بكر الصديق رضي الله عنه توليق ندي أبو بكر رضي الله عنه دا عزرنا وكرل تسب بخبلو باچو ماني وبخبلو مالونو ماني ري دلما لمسيلمة الكذاب ندغي دي ايري دي مجينا ما دا ارتداد غرا كرده او زبا حقيقت كي مرتد شوه نيما. ابو بكر رضي الله عنه ديتا ما فيه كرا حافظ ابن حجر رحمه الله فالإصابة في تمييز الصحابة كدا خبر ذكر كرده. عمرو بن العاص رضي الله عنه لارك دي خلق سر ملاقاتوكو دي قرين بن هبيرا ومسيلمة الكذاب سر. فعمرو بن العاص رضي الله عنه لا هم وسبخبل عزم ما نكلك ولا رده چ اسلام نافذ اول پناړی باندې دا زمنګا غختنه ده او قرئ ابن هبیره دی ته وی چې دا لاپ ما په مکوي زکه مونږ په دې لاپ باندې نه ریګو چې عرب زمنګ په مخالف کې ودرېږي او زمنګ مقابله بوکي. عمرو بن العاص رضی الله عنه مدینه ته په داسې حال کې راځي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه کې نشته ده. هغه ورځ هم عمرو بن العاص رضی الله عنه ته یاد دي إذا مدينه راغب رسول الله صلى الله عليه وسلم من إيمان وإسلام راوڑا وغيرت بخبل مبارك لاس ماني بقري وطرلا أو داي ديوي سريو ديو جبهي مشر وطاك أو هغا ورزي هم عمر بن العاص رضي الله عنه تيالي دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا جاي فرع وعياس تولي قل عمان تا ستال تلاشا ودي خلقو تدعوت وركا دي الله رب العالمين دي دين أو دي إسلام. عمرو بن العاص رضي الله عنه مدينه تراور سيد ابو بكر الصديق رضي الله عنه دي ارتداد سر مشتو غريوان دي دير قبلو دي رسول الله صلى الله عليه وسلم لوفات نرسا ارتداد غره كده دي. وابو بكر الصديق رضي الله عنه دي طول مشكلات مخي تخبل السنس پر كده ده او مزبوط ولار دي او كلك عزمي كده دي جزبه دي مرتدين سر جهادون كوما ترسو چې دی اسلام ته غاړه کیدی او یا د الله رب العالمین زما په لاس باندې ختم کی. عمرو بن العاص رضی الله عنه چې کله راغی ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دې وخت کې لخکرې تیاری د دې لپاره چې دا لخکرې لاړې شي او د هغه قبیلو سره کومو قبیلو چې ارتداد طرف ته قدمونه اخیستې دي او غواړي چې مرتد شي هغې سره جهادونه وکړي ترسو دا خلق بیرتا اسلام ترا وپش. ابو بکر صدیق رضی الله عنه پدی کی یو لخکر عمرو بن العاص رضی الله عنه تورک او قزاع قبیله چې دی مور هم په قزاع قبیله کی دی بلی قبیله نو اغه ته ویلګ او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هم عمرو بن العاص رضی الله عنه پدی قبیله باندې حمله کړې و او سالم او غانم اغه را وپشو بیرتا لکه بدی معنی پتیر درس کی تفصیل شویو. عمرو بن العاص رضی الله عنه جکل ورسید و زعاق بلی سر جنگ شروع که و پورا میڑانا و پا بہادری و پا شجاعت معنی تردی پوری چه قزعاق بلی را ولگی دل او بیر تا اسلام تا واپس شو
او عمرو بن العاص رضي الله عنه لكاميابي ودي فتح جنة فلاس كيراني ولد او بيرت مدينة دي ابو بكر الصديق رضي الله عنه فال راغي شدا بدي وقت دي مسلمانان وخليفهم دي عمرو بن العاص رضي الله عنه لقل شانت دي جهادون لبارة او دي غزوات لبارة. عمرو بن العاص رضي الله عنه بدي وقت ديرة وناشنا كلمة ويلوة شباغي باني دي ابو بكر الصديق رضي الله عنه ودي عمر بن الخطاب رضي الله عنه زدير خشاله وديره خشالتي محسوسة ولا عمرو بن العاص رضي الله عنه ارتويلي وإني سهم من سهام المسلمين وأنت بعد الله الرامي لها والجامع وإذا المسلمانان بغشوك يوغشهما أو تشد غش كم ترفت ولي أو كم زكتات السخت ومشقت ولا زيخ كارشي ألتي ولا داستا خوخدا عمرو بن العاص رضي الله عنه شكرا يدي سريين راغي أبو بكر الصديق رضي الله عنه دا بيرت عمان على كيتا وليق كم زيتا شبخوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن العاص رضي الله عنه دي دعوت لبارة ليقلب أبو بكر الصديق رضي الله عنه وقتل شي عمرو بن العاص رضي الله عنه بيرت عمان نراش دا دهيم زل تقن رستا أبو بكر رضي الله عنه ديتا يوخد وليق فخدك ورتوي وإني كنت قد رددتك على العمل الذي ولاك رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة ووعدك به أخرى إنجازا لمواعيد رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتوي ويكم كار لبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم لقلب بخبل جونك ما هم يوزلت ولي قلد رسول الله صلى الله عليه وسلم دي وعدي موافق أو بس ورتوي ويوز ما دا إرادة الزادسي وكار تفارغة كما هو خير لك في الدنيا والآخرة شغستا لبارة في الدنيا وباخرتك بهتر كارده خبه مرتوي كشيرتا استا خوخا كشيرتا غالي شمدلتا بعمان كباتش بهمستا خوخا دا خولك انزباب نظر بان ابو بكر رضي الله عنه ارتوي ويستا لبارة دا كار في الدنيا وباخرتك ورده عمر بن العاص رضي الله عنه ارتدير وناشنا خبرة ولك لبخدك بجوابك ارتوي ويزد مسلمانانو او دي اسلام يوغشيما او تدري غشش تنكي فانظر اشدها واخشاها وافضلها فرمي به شيئا ان جاءك من ناحيه من النواحي ويهغ زيت غدير سختي او ديري يري ولا زي او غره زي بس زغشه مغلت ولا شدي هر طرف نتاتا دغس زي راغي او دغس خلاتا تمالوم شا ابو بكر رضي الله عنه عمرو بن العاص رضي الله عنه لبار يولا خربرا بركة او دي تويلي تبا دا ايلا علاقي بلاري باني فلسطين تزان رسي ابو بكر رضي الله عنه كشان تكمي لخكري ليقلي اولا كده هر امير سرا دريزر كسان و دريزر جنجالي تاكلي ابو بكر رضي الله عنه وقت بوقت باني دازي اتول ترديبو رجي ده هر امير سرا وزر و بنزس والاخكرش عمرو بن العاص رضي الله عنه لخكر كده مكي والا خلق دي طائف والا دي هوازن او بني كلاب قبل ده ابو بكر رضي الله عنه عمرو بن العاص رضي الله عنه رخصتي وغيتي ووصيتكي ورتوي تما بدي لخكر ماني مشر تاكلي فانصرف الى ارض فلسطين فلسطين تلاتشا وكاتب ابا عبيدة ابو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه والتدي اغي سرب دلق فزرعي ماني رابطكي او تكلا تانا ابو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه واختنوك جزما خوات زان را ورسوا ببدي ابو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه خوات زان رسي ولا تقطع أمرا إلا بمشورته أو دي أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه لمشورين على وبا دي كم يوكار فيسلتنك عمر بن العاص رضي الله عنه عمر رضي الله عنه تويوي يا أبا حفص أنت تعلم شدتي على العدو وصبري على الحرب فلو كلمت الخليفة أن يجعلني أميرا على أبي عبيدة وقد رأيت منزلتي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وإني أرجو الله أن يفتح الله على يدي البلاد ويهلك الأعداء ويا أبو حفصة تاتا زما سختي بدشمن ماني معلومة إذا دشمن سر سمرة سختي كوما أو بجنگونو كذا سمرة صبر كوما دا تاتا معلومات ستري كتير تتدي دي خليفة سر خبري وكي جدا ما با أبو عبيدة من الجراح رضي الله عنه باني أمير وطاكي أو بي ورتوي وزما منزل ذي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر هم تاتا معلومة دا عمرو بن العاص رضي الله عنه بويلي وبجنگونو كي برسول الله صلى الله عليه وسلم ما سر وخالد بن وليد رضي الله عنه سر نور سكن برابر اول
او زما د لانه د ارزو او امید د چله به زما په لاس باندې خارونه فتح کی او دغه دشمنان به الله رب العالمین زما په لاس باندې هلاک. عمر بن الخطاب رضی الله عنه ورته عذر وړاندې کوي ورته وي وما كنت بالذي اكلمه في ذلك فانه ليس على علاء ابي عبيده امير ولا ابو عبيده افضل منزله منك واقدم سابقه منك. والنبي صلى الله عليه وسلم قال فيه ابو عبيده امين الامه. وايه عمرو بن العاص وزنش ما كولت دي ابو بكر الصديق رضي الله عنه سرا بدي بابك خبره وكما زكد ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه دي برا دي ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه دي باس امير مقرول دا سيندي او ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه تانا غرد بعشره مبشره وكده او دير بخواي برسول الله صلى الله عليه وسلم من ايمان واسلام راوده دي او ارتوي ويده دي ببارك محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائليو في ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه دي امت امين دي. عمر بن العاص رضي الله عنه عمر رضي الله عنه توي فدي باني خود ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه منزلا نكميجي تزبا غيباني والي مقرر شما. عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن العاص رضي الله عنه توي ويفتق الله ولا تطلب إلا شرف الآخرة ووجه الله تعالى دلنا ويريقا أو دي دنيا شرافت مغوارا دي أخيرت شرافت دي الله رب العالمين نوغوارا أو بدي طول كارون باندي دي الله رب العالمين مخوغوارا. عمر بن العاص رضي الله عنه توي بالكل سيدة دلتا زين تبختنا دارا زي چ عمر بن العاص رضي الله عنه ولي دلتا دي امارته ودي مشري غختنه كدي ده دي لن زواد داده چ دي عمر بن العاص رضي الله عنه دي امارته ودي مشري سر مين ومحبت نو بلك عمر بن العاص رضي الله عنه دي وجنا ودي زكي مشري وغختله چ دا بخوا بني قزاع قبيلتا تلي ودي حملي لبارا اغي دي وجنا مشري وغختله چ دا بخوا د غزينو د علاقو تلي وب بني قزاع قبيلي باني حملي كدي دا دی اندازی پوری بلدو نو دی پدی وجه بانی دلتا مشری و غختل نور دی مشری غختل و دی شرافت غختل او دی ریاست مغختل دینا پا شرعی که من راغل دا صحابی تا رسول الله صلی اللہ علیه و سلم ویلیو چی امارت و مشری مغوارا زکا کستا پا غختل بانی دا تالا در کرش نو بیا تاثر اللہ پدی که مرستا نکی او کستا دی غختل نبا غیر در کرش نو بیا تاثر اللہ رب العالمین پدی که مرستا کی. حاصل خبر دا چې دغه لخکر ابو بکر صدیق رضی الله عنه د شام په لوري ولېږلی لا د مسلمانانو لخکر شام ته نه دي رسېدلي هرقل د دېنه خبر شم هغې د مسلمانانو په خلاف باندې یو لخکر برابر کړ تدارک په نوم باندې د هرقل یو ورور و دا یې د دې مشر وټاکه چې د دې لخکر اندازه و 90,000 کسان کله چې د مسلمانانو قایدین او مشران د دېنه خبر شول یو بل پسې خطونه ولېږل چې هرقل خو دغسې اراده کړې ده او تدارق یې د 90,000 کسانو سره رالېږلی ده څنګه چل وکړو. عمر بن العاص رضی الله عنه ورته په جواب کې وایي وإن الرأي لمثلنا الاجتماع فإن مثلنا إذا اجتمعنا لا نغلب من قلة وإذا نحن تفرقنا لا تقوم كل فرقة له بمن استقبلها لكثرة عدونا. وزمن پسیر خلقو لپاره ښه طریقه په دغې وقت کې دا ده د جنگ تکتیک په دې وقت کې دا ده چې مونږ ټول یو ځای شو ځکه دومره لوی لښکر هغه د کموالي د وجې نه نه ناکامېږي او که چېرته مونږ جدا جدا شو تیتو پرت شو نو مونږ بیا هره یوه فرقه او هره یوه ډله د مقابل لوري مقابله نشو کولی. د مسلمانانو خلیفه ابوبکر الصدیق رضی الله عنه ته هم خط راغی چې څنګه چل وکړو. ابوبکر رضی الله عنه ورته وویلی چې یو ځای شئ لسو زرو کسانو باندې څوک حمله نشي کولی د دې د قلت د وجې نه وانما یؤتى العشرة الالاف من الذنوب. ابوبکر رضی الله عنه ورته یو ناشنا نکته ذکر کوي چې دې لسو زرو کسانو کې چې کله نافرماني پیدا شي او ګناهونه په دې کې پیدا شي البته بیا دا خلک دا ناکامېدلی شي. نو صحابه کرامو د ابوبکر الصدیق رضی الله عنه د خبرې موافق خپلې لښکرې راجمع کړې په یرموک علاقې کې او رومیان هلته هم دلته راجمه شول او تیو په داسې طریقې باندې راجمه شول چې د سین غاړې ته او د دې شا طرف ته یو خندقه او لاره وه او مسلمانانو په همدقې لارې کې معسکر برابر کړ او د رومیانو بله لاره نه وه روم طرف ته. عمر بن العاص رضی الله عنه ملګري راجمه کړل او ملګرو ته وویل یا ایها الناس ابشروا حسرت والله الروم وقل ما جاء محصور لخير
وی ملګرو زیر حاصل کی زمالی پلا باندې قسمی چې رومیان محاصره شول او یو سړی چې محاصره شي هغه به خیر نشي راوړل په جنگ ځکه محاصره سړی نه لار ورکیږي په هغې باندې هر طرف نه ګزارونه شروع شي نو د یرموک په دې معرکې کې عمر بن العاص رضی الله عنه په میمنة الجیش او د لښکر په ښي طرف باندې مقرر شوی دی او الله رب العالمین په دې غزوي کې بیا مسلمانانو له فتحه ورکړه د دې نه وروسته بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه وفات شوی دی عمر رضي الله عنه دي مسلمانان ومشر دي دي أجنادين معركة راغلة دي أجنادين في معركة كي دي روميان ومشر أرطبون نميدة أو دا في دي روميان كي دير أخيار أو زيركة أو سياسي سريو عمر بن العاص رضي الله عنه دي أرطبون ترس أستاذي وليقل فغيو دسي جواب را نورة چه بغيبان دي عمر بن العاص رضي الله عنه تندماتش دي عمر بن العاص رضي الله عنه ناشنا سياسات دي او د دې دی او خیرتات انسان حیرانش عمر بن العاص رضی الله عنه خپل ور روان شد ارطبون طرف ته کله چې ورغه او د ارطبون سره خبرې وکړي اغه د عمر بن العاص رضی الله عنه د خبرو ته وکتل او د دې دی سیاست ته وکتل ځکه انسان چې معمولی خبرې وکي هغه په دې باندې معلومیږي لکه یو مولا د مولا مخ کې چې څوک خبرې وکي د مولا په صفت باندې دای پیژنې چې دا څومره بوبو کړي دا علم لري او کنه لري او کنه سي هواګان جنگي ځکه دا مشهوره خبره ده لكل فن رجال لهر فن خپل سړي او چې د سیاسي مخکې څوک خبرې وکړي د سیاست هغه خپله په دې باندې پوهېږي چې دا په سیاست باندې پوهېږي او که نه پوهېږي نو دوی ارطبون وویلې ویره لا شك ان هذا هو الامیر او من یأخذ الامیر برأيه دا چې داسې ناشنا ناشنا خبرې کوي یا خو دا سړی خپله د مسلمانانو امیر دی او یا دا د امیر یو خاص مشاور دی چې امیر د دې په مشورې باندې په ټولو کارونو کې عمل کوي نو دوی ارطبون ظالم یو حله جوړه کړه د عمر بن العاص رضی الله عنه د شهادت لپاره یو کس یې په دې باندې پوهه کړه چې په لارې کې عمر بن العاص رضی الله عنه ته کینه او دا چې کله زما د طرف نه لاړه نو هملته یې لارې کې وله چې خلاص شو د دې نه عمر بن العاص رضی الله عنه د دې په دې چل باندې او د دې په دې مکیدې باندې پوه شوی و عمر بن العاص رضی الله عنه دې سره ډېر یو ناشنا چل وکړ ورته وایي ارطبون صاحب تا خو زما خبره واورېدله او ما ستا خبره واورېدله او زه په هغه لس کسیزه شورا کې یو کس یمه کومه لس کسیزه شورا چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه لیږلې ده د دې لپاره چې مونږ په دې علاقو کې د مسلمانانو حالات وسارو او زه به سبا دا لس وړه کسان راولمه دلته به یې تاسره کینو او مونږ او تاسو به یوې موافقې ته ورسیږو نو دې ارطبون هغې کس ته وویلې کوم کس چې د عمر بن العاص رضی الله عنه د قتل لپاره او د هغې د شهادت لپاره لیږلی و چې بس سړی مه وژنه ځکه دې له یې دا تمه او دا لالچ ورکړه چې دا سبا لس کسان راولي نو چې دا لس هوښیار کسان چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه رالیږلي دي دا شهیدان شي دا زموږ لپاره د ارطبون ویلې دا غټه لاسته راوړنه ده نو په دغې طریقې باندې عمر بن العاص رضی الله عنه د دې نه خپلې سپکې کړي او ارطبون په دې باندې پوهه شه چې عمر بن العاص رضی الله عنه ماله دوکه راکړه ابي ويل خدع عن الرجل هذا ادهى الخلق وما له خدي سريد وكراكلا او دابا مخلوقاته قدير وخيار وزيرك انسان دي او دي تشلنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه هم خبرش ويل عمر بن العاص رضي الله عنه الذي الله رب العالمين خيرنا وركي عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي اجنادين بمعركي كدا خبره كدي ويلو شرمينا ارطبون الروم بارطبون العرب ومن قاد روميان ارطبون دي عرب ارطبون ما نويشت معنا العرب ارتبون عمر بن العاص رضي الله عنه وربس لي قلنا وس بندازه لگیږي چې میدان سوق غټي عمر بن العاص رضي الله عنه په دې سفر کې ډیر لا سراوړنې درلودلې یو مهمه لا سراوړنې غداوه چې عمر بن العاص رضي الله عنه د روميانو د ضعف نقطې معلومې کړې چې دا خلک په دغه ناحیه کې او په دغه طرف کې کمزوري لري باید دغه لارونه او دغه طریقو نه مونږ په دې خلکو باندې حمله وکړو عمر بن العاص رضي الله عنه په دې وختونو کې ایلیا غزه سبسطیا نابلس او لد او عمواس او بني تجبرین او رفع او د دې په سیر باندې نور هم ډېرې علاقې فتح کړې عمر بن العاص رضي الله عنه چې کله د اجنادین د فتحنا او د فلسطین د فتحنا فارغه شه اوس عمر بن العاص رضي الله عنه د مصر په لورې باندې ځي تر څو مصر هم فتح کړي عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن العاص رضي الله عنه ته یو خط راولېږه هشام د فتحې نه وروسته ورته وویلې چې د خپل لښکر سره مصر ته لاړ شه عمر بن العاص رضي الله عنه د درې نیم زره کسانو سره
د مصر په طلب باندې روان شو او شپې مزل شروع که ترسو جاسوسان په موږ باندې خبر نه شي او ډېر په چټکتیا باندې مصر ته لاړ ځکه د دې نه یېرېده داسې نه چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه بل امر صادر نه کړي چې په هغې کې ما ته ووایي چې د مصر نه پاتې شه مصر له مه ځه ځکه ستا ملګري تا سره کم دي عمر بن العاص رضی الله عنه پسې عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو خط هم راولېږه مقصد یې دا و چې بېرته راواپس شي مصر ته دې نه ځي خو عمر بن العاص رضی الله عنه په لارې کې دا خط کلاو نه کړ تر دې پورې چې مصر ته ورسېده هلته یې پوښتنه وکړه چې دا د مصر کومه علاقه ده او خط یې راوغوښته نو دا د مصر یو کلی وبیا یې ملګرو ته وویلې چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه ما ته خط رالېږلی دی او په دې خط کې راته لیکلي دي که چېرته زما دا خط تا ته په داسې حال کې در ورسېږي چې ته د مصر خاورې ته نه یې داخل شوی نو بیا مصر ته مه داخلېږه واپس شه او زه اوس د مصر خاورې ته راداخل شوی یمه زه یې د الله رب العالمین په نصرت او د الله په فتحو باندې نا مصر فتحه کوي عریش په نوم باندې علاقه په دې کې عمر بن العاص رضی الله عنه د خپلو قوتونو لپاره او د خپل لښکر لپاره مرکزي قرارګاه جوړه کړه او د دې د لارې نه عمر بن العاص رضی الله عنه په مصر کې فتوحات ترسره کړل او وخت په وخت باندې مقوقس باچا ته د عمر بن العاص رضی الله عنه اخبار رسولی کېږي چې طرابلس یې فتحه کړه جبله علاقه یې فتحه کړه د فلسطین ښارونه یې فتحه کړل مقوقس د ډېرو تبلیغاتو نه دومره متاثره شه چې د مصر په سرحداتو باندې فوزونه واچول ورته وویله چې هیڅ څوک راپرېږ نه دی چې هغه د بهر نه مصر ته راشي ځکه دا خلک چې د مصر نه دلته راځي او دا زیرې راوړي او دا خبرې کوي چې نن عمر بن العاص رضی الله عنه دا ځای فتحه کړه او نن دا ځای فتحه کړه نو دې په وجه باندې زمونږ په دې لښکرو کې او زمونږ په دې خلکو کې هزیمت او شکست ګډېږي او د دې خلکو خپې د جنګ نه سپکېږي او په دې خلکو کې بزدلي راځي عمر بن العاص رضی الله عنه دلته ډېر ځایونه هغه فتحه کړل او د دې تر څنګ د مقوقس لور ارمانوسا دا قیصریې علاقې ته روانه وه د دې لپاره قسطنطین چې دا د هرقل زوی وه هغې ته واده شي دا هم مجاهدینو ونیوله او عمر بن العاص رضی الله عنه خواته یې دا بندیان راوستل عمر بن العاص رضی الله عنه وخت په وخت باندې ځایونه نیسي او فتحه کوي تر دې پورې چې حصن بابلیون په نوم باندې یوه علاقه وه چې په دې کې د رومیانو د قبطیانو مشران اوسېدل او مقوقس باچا هم و په دې قلا باندې حمله شروع شو یو میاشتې پورې دې حملې دوام وکړه کله چې قبطیانو رومیانو د صحابه کرامو دا عزم ولیده او د مجاهدینو دا صبر یې ولیده چې دا په جنګونو باندې څومره صبر کوونکي انسانان دي او دوی د فتحې او د نصرت سره څومره مینه ده مقوقس باچا ویریده چې دا خلک به مونږه لاس تړلي ابوبکر رضی الله عنه ته وسپاري دا د بعضې مشرانو سره د دې قلا په یو دروازې باندې ووته او د دې زینه یې خپې سپکې کړې خو دې خبرې په رومیانو په قبطیانو کې ډېر ناشنا اثرات وکړل هغېو په جنګونو کې شجاعت او بهادي کمه شوه او هغېو په دې ګمان کې شو چې دا څومره سخت خلک دي دا مسلمانان چې مونږ دلته هم نه پرېږدي نو په دې کې مقوقس باچا خپل بعضې خاص نمایندګان او ملګري راجمع کړل او هغېو سره مشوره وکړه او عمر بن العاص رضی الله عنه ته یې یو پټ خط راولېږه او په دې خط کې ورته وایي تاسو ګوره زمونږ ښارونو نه راغلي یاستئ او جنګونه هم شروع کړي دي او دا څومره وخت هم وشو چې دا دلته اوسېږئ تاسو خو یو څو کسان یاستئ ګوره شا طرف ته نیل دی او دې طرف ته مونږ یو حمله به درباندې وکړو او دلته به ټول قیدیان او بندیان کړو هغوی وویل چې بعضې خلک راولېږئ تاسو سفیران او استازي ولېږئ چې مونږ او تاسو څه مشوره وکړو اصل کې خپله یېرېدلې خو هسې صحابه کرامو باندې دبدبه اچوله عمر بن العاص رضی الله عنه د مقوقس دا استازي یو دوه ورځې ایثار کړل نو هلته په دېو کې دا ډنډوره خوره شوه چې ګورئ دا دومره بېکاره خلک دي چې استازي وژني او د استازو وژل او د سفیرانو وژل د دېو په دین کې روا دي عمر بن العاص رضی الله عنه دا کسان د دې وژنې ایثار کړي وو چې دوی د مسلمانانو حال وګوري د عمر بن العاص رضی الله عنه دا سفیران بېرته واپس کړل او مقوقس باچا ته یې خط ولیکه او په دې خط کې ورته وویلې چې لیس بیني وبینکم الا احدى ثلاث خصال زمنګ او ساسو ما بین کې نوري خبرې نشه درې خبرې دي الاسلام فكنتم اخواننا وكان لكم ما لنا وعليكم ما علينا اسلام راوړې زمنګ ورونه زمنګ لپاره چې سدي غشتاسو لپاره هم دي او که انکار کوي نو فالجزيه عن يد وانتم صاغرون فزلیلو لا شنو باندې به مونږ لجزيره کوي او کدام نه کوي نو بس زمنګ جهاد ده
او مونگا جهاد کو جنگ کو مونگا دی جهاد او دی جنگ لپاره الله پیدا کړیو تر دې پورې چې الله زمونږ او ساسو مابین کې فیصله وکړي. د مقوقس باچا استازي چې کله راغلل خلک ورته راجمع شول چې صحابه کرام څنګه خلکو هغې ورته وی وي راینا قوما الموت احب الى احدهم من الحیات داسې خلک مو ولیدل چې مرګ ورته د ژوند نه غوره دی والتواضع احب اليه من الرفعه عاجزي ورته د کبر نه غوره ده اميرهم كواحد منهم امير پکې داسې دی لکه د دوی یو عام وګړی انما جلوسهم على التراب په خاورو باندې کینی واکلهم على ركبهم او خوراک ته چې کینی په زنګونانو باندې کینی زنګونان رامات کی التحيات په شکل ما يعرف رفيعهم من وضعهم غره او ښکته سړی پکې نه پېژندل کیږي کله چې مانځه وخرا حاضر شي لم يتخلف عنها منهم احد يغسلون اطرافهم بالماء دا لاسونه او اندامونه وینځي په اوبو باندې ويتخشعون في صلاتهم ومانځه کې سخته عاجزي او خشوع کوي. مقوقس ورته وی وي والذي يحلف به لو ان هؤلاء استقبلوا الجبال لازالوها وما يقوي على قتال هؤلاء احد ويقسم بالله اذا دسي خلق دي کچیرته دیو دی غرونو سره ډغری ووی نو غرونه دی زینه اوچتای دیو سره سوق جنگونه نشی کوله کچیرته مونږ د خلکو سره سره حونکو کدا خلک په مونږه کامیاب شو ولکم به پریک دی بری زینو کی. مقوقس عمر بن العاص رضی الله عنه تو ویری وای استاذ را ورګه کی دی شمه او تا خپل ما بین کی صلح وک. مقوقس با سعد صلح خبره وکړه خو دې سره هرقل چیکره دینه خبر شنو ویل جګوره یو سوق سره راغلی دی عربونه او تاسو دومره ویریدلې چې هغې سره په منډه باندې صلحه وکړه جنګونه ورسره وکړئ خو مقوقس باچا ویلې چې نه دې خلکو سره مونږ جنګ نشو کولی او په صلحې کې بعضې نکات او بعضې نکتې هم ولیکلې سره دې نه چې ډېر خلک د دې مخالف و د مقوقس په دې صلحې کې. دا یې ویلي وو چې جزیې کې به هر یو کس دو دیناره ورکوي په یو کال کې یوولس میاشتې به صلحی مسلمانان به د دې کلیساګانو ته څه نه وایي. عمر بن العاص رضي الله عنه بيا عمر بن الخطاب رضي الله عنه تا دي خار حالات ليگي چه باپا دي كي سمرا پر مختق کرده او سمرا غنیمتونا بني نولي دي او دي مصريانو يو غلط رواد چه پا مصر كي خورشوه واغداو چه پا هر کال كي با نيل درياب چه کمو پا دي باني بدس يو فصل لاغي چه دا با زيب زيباني ودره دم او بالكل حركت بينكو و دا مصريان براولا كي دل دا جاهلية عددون دديو یو بهترین زنانه هغه به یې راواخیستله او هغې ته به یې اعلی او بهترې جامې واچولې او دا به یې دې دریاب ته ورګزاره کړه دا دریاب به روان شي. دا بعضې شیطاني کارونه یي دا ترسره کیږي. نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته عمر بن العاص رضی الله عنه خط راولی چې دلته خو داسې قیصه ده. عمر بن الخطاب رضی الله عنه ویلې وایي دا څیزونه په اسلام کې نشته دی. نو په دې کې عمر رضی الله عنه یو خط ولیږه نیل ته په دغې خط کې لیکلی کچیر ته د الله رب العالمین په حکم باندې بیږي نو بهیږه او که د الله رب العالمین په حکم باندې نه بیږي چې بالکل ونه بهیږي. بیا د هغې نه وروسته دغه عادت د دینیل دا ختم شي. دا د عمر بن الخطاب رضی الله عنه یو کرامت و. عمر بن العاص رضی الله عنه وروسته حالاتو کې کله چې د مسلمانانو په مابین کې بعضې اجتهادي مشکلات راغلل په هغې کې عمر بن العاص رضی الله عنه د معاویه رضی الله عنه سره ولاړو او دی ډیر اخیار او ځیرک انسان. اخیره کې د عمر بن العاص رضی الله عنه وفات. عمر بن العاص رضی الله عنه د زنکدن په حالت کې د ملګري ورته راجمع شوي دي. عمر بن العاص رضی الله عنه سخ وجړلې. ملګري ورته وی وي ولې ژاړې تا خو ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې دا نیک اعمال کړي دي او دا نیک اعمال لې کړي دي. عمر بن العاص رضی الله عنه ورته وی وي په ما باندې زما په زندګۍ کې درې حالات تیر شوي دي. وی اول حال دا و چې زما په دشمنانو کې سخت دشمن رسول الله صلی الله علیه وسلم و. وی که چیرته په دې حال کې زه وفات شوی وی نو زه به جهنمی وی. دویم حال وی زما هغه دا و چې ما ایمان و اسلام راوړم او په ټولو انسانانو کې ماته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ګران و. که چیرته په دې حالت کې زه وفات شوی وی زما په ځان باندې دا ګمان و چې ما به الله رب العالمین جنت ته داخل کړي او د دې نه وروسته په مونږ باندې مختلف حالات راغلل. اوس معلومات نشته ده چې الله رب العالمین به ما سره څنګه معامله کوي. نو عمر بن العاص رضی الله عنه د ډېرې ژړا او د ډېر خفګان نه او د ډېر سوچ و فکر نه وروسته وفات شو. چې د عمر بن العاص رضی الله عنه عمر د سیرت علما ذکر کوي هغه د نویو کالو نه اوښتی و.
داود عمر بن العاص رضي الله عنه سيرت چاغه پدريو درسونو کې بیان ش الله رب العالمين دي مونږ او تاسو دي صحابه کرام او جماعت کرا پاسي او ولادي زمونږ او تاسو بزونو کې دي خلکو سره مینا را پیدا کی بیا چې په بل خبرونه کې تاسو درانه چوپړ ته حاضرېګم تر هغه پورم په بخون کې رب العالمين ما نسپارم هر چیرته چې یاس سي کامیاب او بریالي اوسئ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا شون كذا كستوري دا أسمان كلي تراسي كافلي دا محاباتي فأرمان كلي تراسي فأرمان كلي تراسي دا بستور سبيني لاري دا جانان كلي تراسي كافيني دا محبات يا فأرمان كني ترانسي فأرمان كني ترانسي زلي بلي ستوري.